سي بيوسه ملګری چې هغه وسنه لري د عمرې د غیده لپاره زمونږه د قسط په شکل کې یو پروګرام دی چې لس نیم زر روپۍ میاش په جمع کوي. دا به مشتملي په 100 کسانو باندې او دې باندې به ټوټل ټایم لګي تقریبا شل میاشتې. او په کرنٹ لکه کم چې موجوده زمونږه کم پیکج چلیږي اوم د هغې د حسابه بدوي ته ان شاء الله موږ په قسط باندې عمره ادا کوو لس نیم زر روپۍ میاش په صرف ورکړو. انت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا اعلاك قدرا. ویزیټس کو مونگا یو ای تا بحرین تا آذربایجان تا سعودیا تا اوم کو جی دی سارا سارا دی یورپین کنٹریز دا پارا اوم دا لیگل ڈاکومنٹیشن سارا مونگا ویزیټس ور کولے شو او دی یو ایس تا پارا اوم کولے شو. انت عند الحوض ګری چې کوم آفس ته راتللی نه شي یا ډیره ګرمي وي باران وي یخنی وي نو هغې زمونږ نه آنلاین ټکټ اخیستی شي د واټسپ په لاره باندې او موږ هغې ته چې کوم دی په کور باندې ټکټ ورکولی شو جی. د هغې د پیمنټ مسله مسانه ده جی هغې موږ ته آنلاین کولی شي موږ هغې ته ټکټ په کور باندې ورکولی شو دا سروسز موږ ورکولی شو. دا زمونږ ایڈریس ودان شاپنگ مال نمبر 4 ملکن چوک مردان دی تا اڈے چوک ام ویلشی مردان کی دویم زمونږ برانچ کم دے اغا قاضی پلازا مین بازار تیمرگر دے جی المرجان ٹریول اینڈ ٹور پرائیویٹ لمیٹڈ پنو ماندی جی. انت نور اللہ فجران جئت بعد العسر یسران ربنا اعلاك قدرا يا ايمان. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ستړي مشي په خير علي سلام پاکستان او امي عدالت سره ساسو قربا شجر حاضر دي قدرمنو دا محل زمو موجود په مردان کې المرجان ټریول اینڈ ټور ایجنسی دا ډیر زمو پښتنو رونه وی چې اغا ټرولز لګول غواړي یو اس اي تا کینیډا تا سنگاپور تا خلیج ممالک تا ترکی تا نور داسې ممالک تا خو غوته د پروسیجر پته نه وي د پروسس پته ورته نه وي او هغه دا غواړي چې ډیسکاونټ راته ملو شي ریډ راته خورلېږي په ټیکټ کې او په دغه ټور کې. دغې نه علاوه چې ډیر زمو پښتارونه چې زمو ایمان دا دی چې موږ کعبې شریفې ته لاړ شو اج کو عمره وکړو د عمرې پیکج چې دی نو هغه ډیر زیات ځایونو کې لګېدلی وي خو چې هلته انسان ورشي یو خو پیکج سیوا وي دویم چې هلته وي ته کوم هوټل یاد کړي نو هغه هوټله کشانتی نه وي او کوم ډیس چې ورکړي شي دا 16 دن عمره ده یا د 20 دن ده هغه ورځې مه کشانتی نه وي. نن به دغه خصوصي پیکج به تاسو سره په المرجان کې ډسکس کوو په دغه ټورز باندې به سره خبرې کوو او ستاسو دپاره ما ډیر بهترین پیکج رول دے اور ډیر عمدہ پیکج دے گولڈن چانس دے هغه به سره ڈسکس کوم چې تم منځ یې عوامي عدالت سره وسی. قدرمند سنگ تاسو ته مو چې زه المرجان ٹریول ایجنسی کې موجود یم په هغه کې ما هم دا خبر وکړه چې ډیر زیات زمونږ روریان چې دي نو هغه ورسیز تا تک غواړي ٹریول کول غواړي ویزټس کول غواړي خو هغوی ته د پروسیجر فتح نه وي ډېر زموږ پښتانه لونه زموږ مسلمانان لونه هغوی عمره کول غواړي خو هغوی سره هغه عمره وسایل نه وي یا هغوی ته پته نه وي او یا چې ورته ټریول ایجنسی والا کم پیکیجز کې دي نو هغه د هغوی افورډ کې نه وي. نن په دغه ټولو سیزونو باندې به خبرې کوو دا مهال سره ډېر محترم شخصیت میا وکار شاه صاحب موجود دی کوم چې دا سی ای او دی دا المرجان. میا صاحب یو جهان مننه خوشحاله شي چې موږ هم د خپلې غریب خانې ته روبللو. ډیر مننه آیا صاحب الله هم ډیر خوشحاله کا تاسو المرجان ٹریول د تشریف راړو الله هم قدرمن کوي خوشحاله شي. المرجان په کم کم سیزونو باندې کار کوي په ویزو باندې کار کوي په ٹرول باندې کار کوي په سس باندې کار کوي مننه ورته دا وایي. زمونږ کمپنی چې کم دی جی المرجان ٹریول اینڈ ټور دی جی مونږ جی صرف ټورز باندې او په ټیکټینګ باندې کار کولی شو جی. په دې ټورز کې کم کم ممالک شامل دي چې هغه باندې تاسو کار کوي؟ مونږ خو جی پروسیسنګ کولای شو له هر یو کلاینټ د پاره کسٹمر د پاره چې چا سره لیګل ډاکومنټس وي هغه آل اوور د ورلد چې څومره کسه دغه دی کنټریز دی هغه ته مونږ پر دغه کولای شو پروسیسنګ یورپ ممالک د کولای شو هر یو ته کولای شو جی هغه لیګل ډاکومنټیشن چې چا سره برابرۍ
نو اغي باندې مونږه د اغي کیسز مونږه پروسس کولای شو جی دا کیسز د پروسسینګ لګ طریقه تاسو شارټونه کې بیان بس دغه خو جی او ډیر کامن سیزونه دی لکه چا سره داسې فائنینشل سپورٹ وی بینک سټیټمنٹ وغیرہ وسره دا غج کم دی داسې پروفائل ٹیک وی بزنس پروفائل وی وٹ ایور یا جګه سروسز کې پاتی نو هغه ریکوائرمنٹ کم چې ایز پر دغه باندې وی ایمبیسی ته پکار وی نو هغه ریکوائرمنٹ موږ ته برابر کې قلم موږ کیس پروسس کولای شو جی کیس ولې نور بیا تاسو کوي نور منډه تل تاسو کیس مین دا چې لکه فائل ورکینګ چې پاغي کې څنګه وی هغه موږ کولای شو جی او باقی به ایمبیسی ته خپل باندې زی خپل کیس په خپل لاس باندې پروسس کوي خدا به صرف کیږي جی دا به ویزیت ویزا کیږي بیکاز مونږ ته صرف او صرف زمونږ چونکه لایسنس ته ټریول اینڈ ټور دی نو مونږ ویزیت ویزاس پرووایډ کولای شو دغه سرویسز ورکو سونه ویزیتس کې دي 3 منت 6 منت سونه ویدا ویزیتس جی دا یو کانتری چې کم دی خپل خپل یو دغه دی جی پروگرام دی سوک د 3 منت ور کوي سوک د 1 منت ور کوي سوک 2 ایئرز اپوریم ور کوي نو د مختلف چې کم کم نکمه پالیسی دی از د ټوریزم د لپاره هغه د غور کوي جی تاسو د ټیکټینګ چې کم پروسیجر دی زیاتره زموږ نه شې دینو نن سبا بیزی شډیول دی سوکرات راتلی نشي تاسو لا او ټیکټ تاسو نه غشتل غوړ دغه بس پروسیجر وي تاسو ټیکټینګ خو زیات ترجمه ماشاءالله کسٹمر دلته هم راضي او مونږ ورکو ډور سټپس سرویسز مونږ ورکو جی باقاعدہ جی کم دے اور واٹس ایپ باندھ یا مونگ تخبل ڈاکومنٹس رولی کی پاسپورٹ وغیرہ نو آگ باندھ مونگ جاگت ٹکٹ ہم اور کو لے شو آگے مونگ تو پیمنٹ جی کم دے آن لائن ہم کو لے شی نو آگا ڈور اسٹیپ باندھ مونگ دا سروسز ور کو لے شو موبائل پر تھرو باندھتا ہوں سر کنفرمیشن کول شي خپل ټیکټ بالکل کول شي جدا سرویسز مونږ ورکو جی ډیر پښتانه لرونه ډیر مسلمانان لرونه اغوی په یو ځای باندې پیسې نشي د عمر ادا کولی او راوی غواړي چې مونږ لاړ شو د پاک ځای ته د الله د کور ته مستو سره خصوصا پیکج وی بالکل جی دی لپاره مونږ اوس ریسنټلی جی او پلان جوړ کړی دی چې د روانې میاشتې د یکم نومبر پورې دا زمونږ به رجسٹریشن کیږي ان شاء الله یعنی کې د ستمبر دا ټوله میاشت په مونږ رجسٹریشن کو او دا به پر منت پیمنت مطلب 10,000 روپے 10,500 روپے دا به پر منت هر یو کسٹمر پے کوي او د دوو کال د پاره به دا پے کوي دا به وی انسٹالمنٹ پلان مطلب څوک عمر کول غواړي نو پاکستان مان تاسو ته پیسې پے کوي بالکل هغه به دا سګیږي چې لکه مونږ به دا د 100 کسانو دا دغه برابرو تعداد برابرو او هر میاش په 15 کسان مونږ په قران دازې سره جی دا غي به مونږ ډراو باسو چې کم خوش قسمت ملګری دا غي نمونه روزي هغه کسان به اوم په کرنٹ ریټ باندې دا اوم نه چې دا غي د پر بر ریټ سی وای دا به بالکل نه د دوو کالو لپاره مسلسل چې زمون کم کرنٹ پیکج ریټ چلیږي جی اوم په هغه ارزان ریټ باندې به زیدانه چې لکه هغه ته پیسې په هغه باندې سیوا کیږي ایکسترا پیسې به نه سیوا کیږي 10,500 روپے پر منت په هر یو کس جمع کوي انسٹالمنٹ باندې نن سبا د عمر پیکج سره کو تاسو ته ریټ معلومي مختلف پیکجز دي اصل کې سر ډیسټنسز دا سیدی چې هغه باندې هوټل چې کم دی هغه لګی لري دا هغه پیکیج ارزان پریوزی بعض هوټل دا سی چې هغه ډیر نږدې وي یا سٹار هوټل زی دا هغه لپاره چې کم دی هغه فیر بیا لګ ډیفر وي دا نورونه بیا سب ډیر هسته خبر مو چړل زیات تر زموږ دا سی ټریول ایجنټس ول روریان چې دی نو هغه کسان دې زنه الیږي یو خو لا غروزه اک شانت نه ورکی او ال ته د هوټل په ځای بیا په بلډینګ کې ویره هاي شوی نو دا یو حواله سرته اوس ویل غواړي چې بیا اوی چې لکشل ته وتړي زیات تکلیف یا ډیسټنس دې زیات لري یو پیسې ته ما کا شانت واخ ایا سب زموږ په دې فیل کې د ټولو نه قیمتي خبر اومدا ده او دا فیل اکثر بدنام هم شي هر یو فیل چې پاغې چې کله انسان په اخلاص سره نه لګیا نو بدنامي په ګډېره زیاتی کله چې جی همدا سي سچويشن راغلې ده چې چا خپل کمټمنټ نه دی پوره کړی په دې باندې چې زه ورکوم سه یا ویم سه په قول او فیل کې دغه تضاد وي نو المرجان ټریول بالکل پاغې باندې کمپرومایز نه کوي خپل سرویسز ښه زبردست ورکوي په ډیسټنس وایز باندې چې کم هوټل کم مونږه بائی نیم ہوٹل یاد کہ ان شاء اللہ اقبال کسٹمر تو ماغ سی بھائی بالکل کمپرومائز نہ کم پہ ہوٹل باندھے پہ سروسز باندھے پدی باندھے بالکل کمپرومائز نہ کم جی یو جهان مننه اخره کې س پیغام وستا سو د سیډا او خپل ساسو د کم د اوفیس چې کم لوکیشن د الیکشن مو سره شریک لوکیشن خو زمونږ جی دا مردان سیټی دی جی او دا ملکن چوک هم دی ته ویلې شي اډې چوک هم ته ویلې شي ودان شاپنگ مال 4 دی دا المرجان ٹریول اینڈ ٹور پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی دا
او پیغام می ټول مسلمانانو ته دادې جی چې عمره یو نفلی عبادت دی جی، دا الله د رضا د پاره دی جی، چې الله پی راضی شي جی، او مونږ نه چې سمرم کیږي زبر د خپل تمام مسلمانانو ورونو سره سمه زما کتون کی دی ما اوري زبر برپور تاونم کومه او غریب خدمتم کومه، ځکه چې زما بنیاد د دی المرجان چې ما یې خودو نظر خدمت په نیت باندې راغلی ما دا دا الله ته پته رو دا ما ته پته ده زه پیورلی جی کم دی د یو خدمت په جذبه باندې دلته ناسم جی ټیک شو یو جهان مننه وی تیروی خو ژوندون ځان د پاره هر څوک ژوند خغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي خو دلته دوی چې دی نو هغه کاروبار چې دی نو په دې نیت باندې دوی دا شروع کو چې زه د خلکو خدمت کوم او دې چې کم زما مسلمانانو نه یو تک واړی عمره ته نشغوی لړ شي په یو ځای کې هم تاسو ته نه میلاویږي د دنیا په یو ګوټ کې هم نه میلاویږي چې ته په 10,000 روپۍ میاشت باندې چې دی هغه عمره وکړه 2,250,000 روپۍ ستا لګي هغه پیسې چې دی کم زما غریبانانو نه دي داوی د پاره خصوصا پیکیج دی د المرجان د سړه چې 10,500 روپۍ میاشت په کیسه باندې چې دی نو انشاءالله به دی تاسو دغه عمره له روزي او بوزي او ساس چې کوم خواهش دی چې الله پاک الته لاړ شو دغه روزي دیدارو کو هغه پوره کړي څوک به پوره کړي المرجان په سکرین باندې تاسو ته کانټیکټ نمبر هم چلیږي کم مرګر چې په مردان خوشا علاقو کې دی او غیر لغواړي نو په ودان پلازا کې نوې اډه کې یو بی ایل بینک ته مخامخ المرجان ټریول ایجنسی دا تاسو دلته راتلی شئ میا صاحب سره وسیم بای سر تاسو رابطه کول شئ کم مرګری چې د تی ملګری دی نو په تی ملګری کې هم تاسو ته دغه اډرس چلیږي په تی ملګری کې هم المرجان بل برانچ دی نو تی ملګری د سوات منګورې د کومراټ او د بره علاقو د ملکن نه بره کم علاقې چې تی ملګری ته نږدې دي هغوی راتلل غواړي او د دې پیکیج نه فایده وچتول غواړي نو هغه تی ملګری ته راتلی شي او مردان سره چې کم خلک نږدې دي سوابه چرسدان او ښار پېښور کم خلک چې دي نو هغوی مردان ته المرجان ته راتلی شي.